مان دی واده مونږ بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده د یاراني د آخري ټکې مانه دی واده مونږ بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده ځای به خیر دی اډو مونږ له مور راوړې نه ده کنې بلا خلکو ویلي چې ښه دی واده د یاراني د آخري ټکې مانه دی واده مونږ بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده ځای به خیر دی اډو مونږ له مور راوړې نه ده کنې بلا خلکو ویلي چې ښه دی واده بسم الله الرحمن الرحیم ضمیر خان ضمیر صاحب ته په دوره کولارو مسافر یاره کتاب باندې مبارکي وایم او یو غزل به ورته ووایم چې خپل ځان د محبت د دنګو غرونو نه غورځومه ارمانه نور دې سم د ارمانونو نه غورځومه زه دې له شراب نسکمه خدایه چې خمار شم دا ذهن د بې درده د یادونو نه غورځومه ظالمې سرې کاپرې تا پې تش اظهار ونه کړو په شعر باندې زه خلک د کارونو نه غورځومه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زمانه په قلار شه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زمانه په قلار شه که ژوند و تا به هم د تعویذونو نه غورځومه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زمانه په قلار شه که ژوند و تا به هم د تعویذونو نه غورځومه ستا ټول تصویران شته دی خو بې سترګو دي جانانه ستا ټول تصویران شته دی خو بې سترګو دي جانانه ستا سترګې اکثر ستا د تصویرونو نه غورځومه ویلې ضمیره کتل به پکې شرط وي قسم دی چې په کتو یې د شعرونو نه غورځومه تا به رانه ښار وخوري ما به انتظار وخوري ته له ښاره ناراضې تا خو د خامان تا به رانه ښار وخوري ما به انتظار وخوري ته له ښاره ناراضې تا خو د خامان دی یوازې مه پرېږدئ زهر به په لار وخوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلار وخوري دی یوازې مه پرېږدئ زهر به په لار وخوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلار وخوري دغه لږ ماز غمېدي دا به راله یار وخوري ته له ښاره ناراضې دا خو د خامان دا سړی خفه شي نو بنګوس کې کوکنار وخوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګار وخوري دا سړی خفه شي نو بنګوس کې کوکنار وخوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګار وخوري نیم غوزان در ورسئ نیم په لارې بار وخوري ته له ښاره ناراضې تا خو د خامان یا به دې نظر وخوري یا به دې ازار وخوري ای د چا خیرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یا به دې نظر وخوري یا به دې ازار وخوري ای د چا خیرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یا منیره زړه به دې دا ویننګه یار وخوري ته د ښاره ناراضې تا خو د خامان نه اسکم کوه اسکم سم لکه اوبه اسکم ښه په دې پوهېږمه ښه نه دي خو ښه اسکم ته نسکې په تا نسکم دی اسکې په دی اسکم څه بلات راښه دي خو څه خواږه خواږه اسکم ستا په دې کې څه کار دی ته اسکې که زه اسکم ټوکې نه دي شعر لیکل وینې دي د زړه اسکم